د ایکسل چارټس په لومړني درس کې د غوره یا بهترین چارټ په خصوصیاتو باندې کار کوو. چارټ یا ګراف په اصل کې د اعدادو تصویري بڼې ته ویل کېږي. په پښتو کې به مو دا عبارتونه ډېر اورېدلي وي چې تصویر خبرې کوي یا یو تصویر او زر خبرې. دا اصلاً د ډیټا ساینس مقوله ده چې a picture is worth 1000 words او د دې مقولې مطلب هم دا ده چې په ډیټا ساینس کې د نریټیوز پر ځای د چارټ یا ګراف نه ډېر ښه اخذ کېږي. مثلا د نریټیوز ته ما دلته تصویري شکل ورکړی ده، خو دا نریټیوز کې یو کس 3 ځله هم ولولي بیا به هم دومره اخذ ترې ونه کړي لکه څومره چې د دې چارټ یا ګراف نه په یو ځل سره کېږي. خو چارټ به هم هغه وخت موثر وي چې د هغې سره د اعدادو او کلمو کومک موجود وي. مثلا د دې چارټ نه که زه دا اکسس ډیلیټ کړم، ډیلیټ، اوس ګورئ دا معلومات نه کېږي چې دا هر یو بار څه شی ریپرزینټ کوي. کنټرول زیډ. همدارنګې دا لیجنډز که زه ډیلیټ کړم، ډیلیټ، ګورئ اوس دا پته نه لګېږي چې دا رنګ د څه دپاره ده او دا رنګ د څه دپاره ده. کنټرول زیډ. یا که دا اعداد زه ډیلیټ کړم، ډیلیټ، همدارنګې دا اعداد هم انتخاب کړم، ډیلیټ، اوس ګورئ د دې بارس رینج یا اندازه معلومول ناممکن دي. کنټرول زیډ، بیا کنټرول زیډ. نو د هر چارټ سره د اعدادو او کلمو کمبینیشن ډیر ضرور ده. په ډیټا ساینس کې د مختلف قسمه ډیټا دپاره د مختلف قسمه چارټس نه استفاده کیږي. مثلا بار یا کالم چارټ عموما د کمپیریزن دپاره یوز کیږي. دا ګورئ نارمل کالم چارټ ده. د دې کالم چارټ پر ځای تاسو کولی شئ چې سټیکډ کالم چارټ هم راواخلئ یا 100% سټیک کالم چارټ. همدغه شانتي بار چارټ هم موجود ده، سټیکډ بار چارټ هم موجود ده او 100% سټیکډ بار هم موجود ده. دلته ګورئ ما د 13 کلونو دپاره د بجټ او ریونیو اعداد راخیستې دي او هغې ته مې تصویري بڼه ورکړې ده. په دې تصویر کې ګورئ د بجټ او ریونیو دواړو کمپیریزن یا مقایسه کولی شو. لاین او ایریا چارټ عموما د ټایم سیریز ویلیوز دپاره کارول کیږي. مثلا که چیرته روزانه، هفتواره، میاشتنۍ یا کلنۍ ډیټا وي د هغې دپاره عموما لاین یا ایریا چارټ نه استفاده کیږي. د لاین او ایریا چارټ دپاره هم مختلف اقسام موجود دي او په دې مکمل قسمونو باندې په وروستو درسونو کې په تفصیل سره کار کوو. پای یا ډونټ چارټ هم ډیر زیات استعمال لري او دا قسم چارټ عموما د کنټریبیوشن دپاره کارول کیږي. مثلا ایشیا د دې مکمل کانټیننټس څومره برخه کیږي دا کولی شو چې د پای یا ډونټ چارټ په واسطه وښیو. دلته که کلیک وګورئ د پای او ډونټ چارټ دپاره هم مختلف اقسام دي او په دې قسمونو باندې به هم په وروسته درسونو کې په تفصیل سره کار کوو. د دې اقسامو نه علاوه د چارټس دپاره نور هم زیات قسمونه دي چې د مختلف قسمه ډیټا دپاره کارول کیږي. مثلا هیسټوګرام عموما د فریکوینسي ډسټریبیوشن دپاره کارول کیږي. په هیسټوګرام چارټ او فریکوینسي ډسټریبیوشن باندې به هم په وروستو درسونو کې په تفصیل سره کار کوو. یا مثلا واټرفال چارټ عموما د انکریمنټ او ډیکریمنټ دپاره کارول کیږي. په دې چارټس باندې به هم په وروستو درسونو کې په تفصیل سره کار کوو. همدارنګه سکیټر یا ببل چارټ که راواخلئ دا عموما د کوریلیشن دپاره کارول کیږي. په کوریلیشن باندې به په سټیټسټکس کې په تفصیل سره کار کوو. راځو د غوره او بهتر چارټ په خصوصیاتو باندې کار کوو چې غوره چارټ باید دا 3 واړه خصوصیات ولري. لومړی خاصیت دا ده چې دا چارټ باید سیمپل وي. د سیمپل چارټ دپاره لومړنۍ خبره دا ده چې چارټ ته هیڅ کله هم بکګراوند کلر مه ورکوئ. ګورئ دې چارټ ته ما بکګراوند کلر ورکړی ده، دا به انتخاب کړم، فارمیټ، د شیپ فیل نه ورته سپین کلر رااخلم، همدارنګې دا ساحه انتخابوم، دې ته به هم سپین کلر ورکړم. نو د چارټ بکګراوند ته هیڅ کله هم د سپین نه غیر بل کلر مه ورکوئ. دوهمه ضروري خبره ده چې ګریډ لاینز یا خو بیخي د منځه یوسئ او یا ډیر خفیف رنګ ورته انتخاب کړئ. دا ګریډ لاینز به انتخاب کړم، یا کولی شئ چې ډیلیټ کړئ، ډیلیټ، او یا کولی شئ چې ډیر خفیف رنګ ورته انتخاب کړئ. کنټرول زیډ. دا ګریډ لاینز به انتخاب کړم، شیپ آوټلاین باندې کلیک کوم، مثلا دا کلر ورته انتخابوم. ګورئ د ګریډ لاینز کلر مې ورته ډیر خفیف انتخاب کړ. د سمپل چارټ دپاره دا وروستنۍ خبره تر ټولو زیاته مهمه ده چې همیشه د 3D چارټس پر ځای د 2D چارټس نه استفاده کوئ. اوس ګورئ ما 3D چارټ راخیستی ده. دې چارټ باندې یو رایټ کلیک کوم، چینج چارټ ټایپ باندې کلیک کوم، دلته ورته د دې 3D چارټ پر ځای 2D کلسټرډ کالم چارټ انتخابوم. اوکې، ګورئ 2D چارټ د 3D چارټ په نسبت باندې ډیر سمپل وي.
د سمپل چارت لپاره بل ضروری خبره ده چې کچیرته ډیټا لیبل فعال وي کولای شي چې وای اکسس پیخي ډیلیټ کړئ. مثلا دا اکسس ورته انتخابوم ډیلیټ. ګوره که دا وای اکسس موجود هم نه وي کولای شو چې د دې ډیټا لیبلز په واسطه د هر شی په اندازه معلومه کړو. کنټرول زد. خو کچیرته مو ډیټا لیبلز نه وي فعال کړي مثلا دا ډیټا لیبلز ورته انتخابوم ډیلیټ. دا هم انتخابوم ډیلیټ. بیا باید همیشه د وای اکسس فعال وي. کچیرته د وای اکسس هم ډیلیټ کړم نو بیا نشو کولای چې د دې بارس یا شیپس اندازه معلومه کړو. کنټرول زد کنټرول زد کنټرول زد. بل ضروری خبره ده چې د چارت یا ګراف لپاره همیشه د عامو او ساده فونټونو نه استفاده کوئ. مثلا دا او دا فونټس چې ما راخیستې دي د دې فونټس په شانتي صفحه نه ښکاري. دا ورته انتخاب کړم هوم ټیب باندې کلیک کوم تیزی له مثلا کالیبري ورته انتخابوم انټر. همدارنګه ایکس اکسس ورته انتخابوم او د فونټ نه ورته کالیبري راخلم انټر. ګوره د ساده او عام فونټ سره چارت نور هم ښایسته ښکاري. وروستنۍ ضروري خبره ده چې کچیرته په دغه قسم باندې کلسټرډ کالم یا بار چارت استعمالوئ نو د دې کټګریز ترمنځ باید هیڅ فاصله موجوده نه وي. ګوره دا فاصله ما ورته د منځه وړې ده خو کچیرته په دې بار یا شیپ باندې یو ډبل کلیک کړم د دې ځنه کولی شي چې دا فاصله زیاته کړئ او یا یې کمه کړئ. خو دا فاصله باید په کلسټر کالم یا بار چارت کې همیشه صفر وي. دا به واپس ورته صفر کړم انټر کلوز. ګوره د دې کټګریز ترمنځ چې فاصله نه وي چارت نور هم ښایسته ښکاري. لږ وخته مې د چارت ایکس او وای اکسس یاد کړه نو په چارت کې د هاریزونټل اکسس ته همیشه ایکس اکسس ویل کیږي او د ورټیکل اکسس ته چې د چارت په چپه خوا کې موجود وي د ته وای اکسس ویل کیږي او په وای اکسس کې کولای شو چې د چارت ښی خوا ته هم مختلف ویلیوز راواخلو. نو که چیرته د وای اکسس دواړو خواو ته اعداد موجود وي د ته پرایمري اکسس ویل کیږي او د ته سیکنډري اکسس ویل کیږي. د ښه او غوره چارت لپاره دوهم شرط دا ده چې چارت باید کلیر وي. د کلیر نه مطلب دا ده چې هیڅ کله هم په چارت باندې اضافي رنګونه مه مصرفوئ. مثلا دا ما سره صرف یو کټګري ډیټا ده خو د همدې کټګري هر ایلیمنټ ته مې جدا جدا رنګ ورکړی ده. نو هر کله چې د یو کټګري ډیټا نه چارت جوړوئ د ایلیمنټس رنګ باید مکمل یو رنګ وي. نو په یو بار باندې ډبل کلیک کوم فل باندې کلیک کوم فل. دلته ګورئ ما ورته دا اپشن انتخاب کړی ده نو ځکه هر ایلیمنټ ته جدا جدا رنګ ورکړی ده. خو دا ما سره صرف یو کټګري ډیټا ده دا اپشن به تی واپس بند کم کلوز. ګورئ د مکمل بار سره راته یو رنګ ورکړ. د کلیر چارت لپاره بل ضروری خبره ده چې مهم ایلیمنټس همیشه هایلایټ کوئ. مثلا په دې چارت کې ما سره دا تر ټولو جګ بار ده دا به ورته انتخاب کړم فارمیټ شیپ فل ته راځم دې ته مثلا دا کلر ورکوم او همدارنګه دا ما سره تر ټولو کمترینه ویلیو ده دا به ورته انتخاب کړم شیپ فل دې ته مثلا دا کلر ورکوم. ګوره د دې چارت نو اوس نور هم په اسانۍ سره اخذ کیږي. مطلب تر ټولو کمترین ایلیمنټ دا ده او تر ټولو زیاترین ایلیمنټ دا ده. بل ضروری خبره ده چې هر چارت باید یو ټایټل ولري. مثلا دا چارت فی الحال ټایټل یا عنوان نه لري د عنوان لپاره په دې پلس نشان باندې کلیک کوم. دلته ورته د چارت ټایټل په وړاندې د ایرو باندې کلیک کوم اباوت چارت. ګوره دا راته د کالم هیډر راواخیسته کولی شم په دې کې تغیرات هم راوړم. مثلا number of under 5 children by region. دا ټایټل به ورته لږ بره یوسم او اندازه به هم ورته لږ وړه کم. اوس ګوره د چارت اصلي مقصد هم واضح شه او د چارت ټایټل باید همیشه د چارت په منځنۍ او یا چپه خوا کې موقعیت ولري. زه همیشه د چارت ټایټل په مابین کې ساتم. د کلیر چارت لپاره وروستنۍ ضروري خبره دا ده چې د وای اکسس باید همیشه له صفر نه شروع شي. اوس ګوره د وای اکسس له 150 سره نه شروع شوی ده. د دې لپاره چې دا اکسس له صفر نه شروع کړم په دې اکسس کې یو ډبل کلیک کوم. اکسس آپشنز لاندې په مینیمم کې د دې عدد پر ځای ورته صفر ټایپ کوم انټر. اوس ګوره د وای اکسس راته له صفر نه شروع ک او د دې چارت شکل هم سره تغییر وخو.
خو کله کله ضرورت پیښیږي چې د وای اکسس د صفر پر ځای له یو بل عدد نه شروع کړو تر څو د چارت یا ګراف نه نور هم ښه اخذ وشي. ګورئ دلته ما ورته د وای اکسس له صفر نه شروع کړی ده، نو دا دواړه لاینز تقریبا فلیټ روان دي. خو کله مې چې د وای اکسس د صفر پر ځای د 10,000 نه شروع کړ، ګورئ د دې دواړه ایلیمنټس ترمنځ توپیر نور هم واضح شي. خو کله هم چې د وای اکسس د صفر نه غیر د بل څه نه شروع کوئ، د چارت په ټایټل یا ټایټل نه لاندې یو کمنټ یا نوٹ ورکوئ. مثلا د دې چارت په ټایټل کې زه ورته لیکم چې زومډ. د کلیر چارت دپاره وروستنۍ خبره ده، هر کله چې لاین چارټس استعمالوئ ډیټا سیریز لیبلز هم ورسره په ښۍ خوا کې ښیئ. په داسې قسم چارټس باندې به هم په وروستو درسونو کې په تفصیل سره کار کوو. د غوره او بهتر چارت دپاره دریم شرط دا ده چې د چارت رنګونه باید همیشه کنسسټنټ وي. مثلا په دې مکملو چارټونو کې ګورئ ما بجټ او ریوینیو راخیستې ده، دلته هم بجټ او ریوینیو ده، دلته مې هم د بجټ او ریوینیو ارقام راخیستې دي او دلته مې هم د بجټ او ریوینیو ارقام راخیستې دي. نو ګورئ د بجټ دپاره په دې مکملو چارټونو کې همدا یو رنګ ده او د ریوینیو دپاره په دې مکملو چارټونو کې دا بل رنګ ده. نو په ډیټا ساينس کې د چارټس د رنګونو کنسسټنسي ډیره مهمه ده. مطلب یو کټګوري ډیټا باید په مکمل ریپورت کې په یو رنګ باندې وښودل شي. دا درس تر همدې ځای وو. که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو د سره لایک کړئ، ملګرو سره یې شریک کړئ او د آینده درسونو لپاره چینل سبسکرایب کړئ. ډیره زیاته مننه.